أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. زيم ستاسو رور ستاسو ملگري شراز خان. ملگرو نن بمونگا تاسو تخا يو سامسنگ اي 30 اس دا بډيرو ملگرو کتلي وي او کوم خلکو نوي کتلي دا وي د پاره ودا موبایل مونږ نن کولاو چې دې موبایل کې سس راغري دي بيټري اي اس اون دا فنکشن دي پکې لکه فنکشن د دې سري ميموري ريم کیمرے ار یوسس بمنګ تاسو ته سٹیپ بائی سٹیپ خایو د دین مخ کی چی ویڈیو شروع کیږي نو منګ تاسو ته یو ریکوست کو چې کوم حلقو زمون چینل نوی سبسکرایب کړي شیراز موبایل مارٹ نو تاسو زمون چینل سبسکرایب کې وسره بیل آئیکن اوم پریس کې چې تاسو ته زمونږ هر نوی ویڈیو په ټایم ملاویږي نو راځي ملګرو چې تاسو ته منګ دا موبایل کولو کو سٹاپ یې کړه بوتان واټا کلپ دې کو خیر دې کټ کړې مونږ څه خبره نه ده زه صحیح دي بیا به دې زلر کم راځي ملګرو چې تاسو ته دا موبایل کولو کم چې دې کې سس راغلي دي تاسو کتی شي دا پکې وارنټي کارت دی د خپل دا وارنټي کارت دا دې سره د دې کم دغه چی کنه ګولډ ممبر لکه دا دی سامسنګ یوزر ته دا دی پته دا چې دا څنګه اکټیویټ کیږي دا دې سره خپل کارت راځي دا موبایل تاسو کتی شه ډیر زبردست موبایل لې تاسو وکته دا موبایل نور خرص یو سیس بز تاسو ته خایم دا پکې کیبل لې ډیټا کیبل او پاور کیبل اوم دی دینه بعد هډفون تاسو دا وګورئ د هډفون دی وسره چارجر دا چارجر دی دی او سیم کی وسره خون خپل راغله دا دی د ډبې کې پرته ده دا موبایل تاسو ته بده دی یو سیزو ز بیانو م نمبر په نمبر باندې دی سره سره کیمرو بارا کې هم ته معلومات درکوم تاسو دا کتی شه دا موبایل دی د دې یو سیس چې دی دا بزه تاسو ته اوس بیانو ما ار موبایل سره زه لومبی وې ما دا غي وزن چې کمی د دې وزن دی 166 ګرام د دې موبایل کلرز چې کوم دی پدې کې درې کلر پکې راغلي دي بلیک کرش بلیک او وایټ او گرین کلر دی پکې د دې کې کلر راغلي دي سیم چې کوم دی ډول سټینډ بای دوان سیمونه پکې کار کوي نینو سیمونه اخلي او دغه چې کوم دی او اس چې کوم دی انډراید 9.0 دا د دې انډراید دی کنه بل د دې برا شو فریکوينسي سایډ ته دا چې کوم دی 2G 3G او 4G سپورټ دی 4G چې کوم دی ال ٹی لکه 2100 1800 او 3G چې کوم دی 850 او 900 2G مهلي دوانو سیمونو باندې 1 سیم باندې 2G دی او 2 سیم باندې 2G دی بیا د دې سی پی یو ته چې راشو اکټ کور 2018 گیگا هرتز چې دا کم دی دا د اکټ کور دی کیپیسټی دا جی پی یو چې کم دی G71 او MP2 بیا به دې راشو ډسپلی سایډ ته د دې ډسپلی چې کم نه تاسو د دې ډسپلی ته وګوره دا د دې ډسپلی وګوره وتا تاسو کتی شه د دې ډسپلی به تاسو ته بیان کما د دې ډسپلی چې کوم د دې سایز چې کوم دی سوپر الومینیم ډسپلی ده دی کی دغه 6.4 انچ ریزولوشن چې دی کوم دی 720x1560 پکسل او پروټیکشن چې کوم دی د دې چې کوم پروټیکشن د دې ګوریلا ګلاس په لګیدل لکه د ماتې دو اوم چانسز یې کمی بیا به د دې راشو میموري سایډ ته دا 4GB په دې باندې ریم دی دی کی دوه قسمه راځي یو پکې 64GB وي او یو پکې 128GB دا سیټ چې کم دی دا تاسو ته منګه کم خایو دا 128GB دی او ریم چې کم دی دا 4GB دی کارت چې دا کم دی 1TB لکه 1000GB پورې دی کارت هم سپورټ کوي کارت فنکشن هم پکې شته او بیا به راشو د دې کیمرو ته د دې کیمرې به منګه تاسو ته خایو دی کی چې کمی دی دې کې کیمرې درې کیمرې دي پکې یک نمبر کیمرا چې کوم دی کدا 25 میگا پکسل تاسو بدا ګوره کتلې شی وتا دویمه پکې دا 8 میگا پکسل کیمرا دی کې
او دریم چې پکې ما کوم دا اگر ډیپ سنسر تاسو ته زمخ کنه دا ار موبایل سره هم ډیپ سنسر د دې د پاره زیات تر خلک سکیننګ د پاره چې کوم ورواړو واړو سیزونی اغه د پاره دغه استعمالیږي ال ای ډی پلس ته پکې د تاسو کتلې شه ال ای ډی پلس یې دی او بیا بازار شو د دې فرنٹ کیمرې ته د دې فرنٹ کیمرا دا دلته لګیدلې ده دې کې فرنٹ کیمرا 16 میگا پکسل لا د دې د بیک کیمرو او د فرنٹ کیمرې لکه دا پیس ډیټیکشن هم کوي او ایچ ڈی آر هم دی پکې او دغه چې کوم دی ویډیو ایډیټر دا ارس پکې دی بیا به راشو د دې کنیکټیویټی کنیکټیویټی لکه دا چې څه سره کنیکټ کیږي بلوټوث جی پی ایس ریډیو یو ایس بی یو ایس بی سپورٹ هم دی ڈیٹا چې کوم دی جی پی آر ایس او دغه 3G 4G دغه سپورٹ دی بیا چې کوم دی وای فای او دغه چې کوم دی اف ام ریډیو دیم دی بیا براشو د دې فنکشن سایډ ته لکه فیچرز چې کوم دی داغه ته براشو سنسر چې کوم دی کی های سنسر لګی درې فنګر پرنٹ د کی بیک سایډ باندې نشتا تاسو کتی شه د دې بیک سایډ باندې فنګر پرنٹ نشتا دا په ډسپلی کې د دې فنګر پرنٹ هم لګیدلې دی دغه فنګر پرنٹ د دې ډسپلی سایډ ته بیا براشو د دې مخ کی اډیو ویډیو ریکارډینګ دا هم پکشتا بروزر چې کوم دی ایچ ٹی ایم ایل 5 او میسج چې کوم دی اس ام اس ایم ایم اس او دغه جی میل پوش میل او گیم سره بولټ ان ډاونلوډ او ټارچ پکې اوم شتخپل ایکسترا چې کوم دی فرنٹ گلاس او نور ارس چې کوم دی کی فوټو ایډیټر ویډیو ایډیټر کیپیسټی چې کوم دا د دې بیټری 4000 بیټری دا پکې او پاس چارجینګ دی او دغه دا بیټری پکې بدلېدو والا بیټری نه ده دا تاسو کتل سمسنگ گلیکسی اے 30 ایس ملګرو دا تاسو ولید دغه موبایل او دغه فنکشن دغه سپیسیفیکیشن د دې هر یو سیس مونږ تاسو ته بیان کو د دې نه علاوه چې دا چا کم موبایل فقاری تاسو ته مونږ هر یو موبایل سره نمبر اوم ډیسپلی کو سمسنگ وی ویو وی هواوی وی انفینکس ټیکنو نوکیا هر قسم موبایل لپاره مونږ سره رابطه ساتلی شي پدې باندې بزتا اوس تخپل نمبر شو کوم په ډیسپلی باندې بتا اوس ترازی پدغه نمبر اوم موږ سره رابطه ساتلی شي اكو د ملکی حل کی او کو غیر ملکی حل کی موږ سره رابطه ساتلی شي یو ځل بیا موږ تاسو ته وایو کو تاسو زموږ چینل تر اوسه ساته پورې نه وی سبسکرایب کړی شیراز موبایل مارټ باندې تاسو زموږ چینل سبسکرایب کې او سره بیل آئیکن مو وه چې زموږ هر یو نیو ویډیو تاسو ته په ټایم ملاویږي نو دې سره موږ تاسو ته اجازه واخلو والسلام